Vite, vite, che se di, se c'è di. Vabbè, ta c'è di c'è pa quello nasce, che non lo sa ma di da poi mi scari di. Quella di sa ma che non lo sa so, come, cosa da come zena per da, come dare a tua. Pa bro, ta mora zanta salevi, ta lo sa pure zanta, io cosa per da nakla. Ma ho bro, salevi ni ma liki ma lika. Poi c'è che na, akal dar mi la ne dera o te. Zan poi ka. Akal dar de ne ra o te, zaka khuda si birzi ka na. Ka akal dar de ra o te, ka no sa pure bili zanmi bachiu. نه ده خوده نیک بخت اوس کمه لارو کم زخو ملات لگیم سوالو نکم چه یه پروردگارا یا خکولی او مال ده خزره که چه ده خپل کور شم ده تش پا سوالو نم نکیی نسین که چلو کم سو کم لگوزا بحارو گرزا زان لا چرتا سترگی مرگی او جنگ و چه سران و ده لبسو پا گوتو درشی پاش ٹک ده تمین نپری دی کنا سبا که اللہ کری خیری کنا ٹک اوزما او ځان له جنا پیدا کوم خو ته به را سره یې یار یو خبره ده یار دا زما د ګرځېدو دا شرط دې درې کولی نه شي نه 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 بالکل نه ځانو ټیک ده نو چې ستا خوښه ده خو دی چې چا ته میخه کړي نو ځان دې ورته پېښه کړي ته د اوس نه په اوتو بوتو سر شي نه مخې به لاسه کې څه ګډې وډې وې سر خوړلې یا صحیح ده نو بیا څه چل لے پوزه ادا سے جوړ کړی لکه زنانه چې کپڑے نه جوړی کی خدای خاطر که بس معافم کړه زم په بازار را روان یم په بازار یو طرف نه راته وشو بل طرف راته وشو یو جنیم په بازار کې ونیلی دا زم خدای خبر چې سړک پر به وته ته ماته دا وایا چې دا پنجاب دی چې ته فیشنبل جنې کې ګرځي را ګرځي زم د پنجاب جنې کې خو ډیری خدي چې وته وې کنه اے کورکړی اے ځا کورکړی اے نه اے کڑی اے نو امدا یا دوم کنا نا بتا سوی خبر اے جامن زا جامن پم خیٹا کی نظری بس جانی من نو ہم دا یا دوم مڑا تام ما کار نہ کئی جے پر توئی زما ڈر لین کنا تما او مسکے بمشی او دلتا او دلتے خو خدے دی مڑا نو بس ویم سو ویم نو بس میں مقدر تی دوتے کجے اے خزی دا پوزا بد سیو چونی جو تب سم قیامت را گلے دے میں مت مرگ مشی دا سے خزی مرگ اسی یو مشوره در کوم راکا کنا راکا خو خاینه چې پنجاب ته لاړ شو ال ته ځان له کور ودانی وګوري خو دې خاطر کومړ ما دې کار نه کلی ونی چې دا دعا کو دا دعا چې دلته را باندې الله تعالی چرته پیخه کی ته بیا ګوره د خدای په فضل چې په کم جادو او په کم طریقې په درې مور په پالن کې کینم دا زما کار دی زما بنګه بن کرا کې شرط دې بنګه خبر اورا ولی د دې بار کې څه خیال دی دبونه اخلي دا سي جنيو دا جنيو دا ديته جنيو دا سره وان لکه چې خاص زما دا زړی چخري کو دا سي قدمونه اخلي ویک دا کورته نه نوته کورته نه نوته بس بس غلې شه بس کور می د خیر ولید او تو زما کمالات ګل تر دم اوف وګوره کنه پوری د قدرت نظام ته وګوره پسې کنه نو کې دنه دنه موسم بدل شو ترولي بیا ولې خپې ترولي هغه مالک مکان بیا راغلی اوف بیا یې سوي کومه هغه زړه خبره چې کور خالی کوي ته فکر مه کوه ترولي دا بل څه کې د کور خبره وکړه نه کنه ترولي هغه وې چې نن کور خالی کوي بیا ما د بل سره نه بیان اغشتې ده هم نن به ورته خالی کو ته خپه کیږه مه ترولي الله زړه خپل کور راکړي ترولي بس برابر شوی خواه بلکل سیٹ خکاری نه ولی در سیٹانو کرونه شوی خود زمون گونت بندیان می کنه تا گوره چی چنکه می اولوی نی نو لاز که بی کوتا کی استا ورا سری ولی بی کوتا کی ولی چکا چی دا کبار جامعه هر سڑه پیجه خوده دی دا کگا خلا ہوا کگا خلا دا کبار جامعه نیدی کراچای نره غلی دی رورا خفا نشی نه خفا کی گمان چی سوک ملی شی گنا نو دا آغا و رسا دا آغی جامعه بیا نی استعماله خیرات کی ور کی او خیراتیان بیا آغا جامعه پا کبار خرسی کی خلا دی سما کمالا نا وقت دی مود براله نه خرابه دا څه زیاده چې څنګه نن به کور سره خوشاله کیږي ته چوس
ګوره زما خبر اورم کنه دا حقیقت نه خو انکار نشي کولی کنه بس ما فهم که کنه تاسو کار کوم زما خو ګوره چې دې ځای نه زوکر لیک په دغه کې زوکر نه لیک خوشاله کې زو تنګ نن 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 دا تل تنګ Tang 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 دار چل یو پیلا چای سکل کرتا ہے کنا نو بیا تا سرا خبر کرتا ہے بیا تا کا پیول کرتا ہے اولا لا چا پینی ہے اور چا پی تو پہلے منو گل سمجھا ہاں اور با اور با اور با हाँ बोल की बोलना है देव ही कहना चाहिए बस वाइस से हाँ बस कुछ शब्द से कोई होगा जब मालदार है और ही कहना तू मालदार है तो मैं की करा बस वही देव ही कहना चाहिए लगिया उसे बकवास का नो बकवास ये है के के ستندی اون خطا درم گیرو لگو آور تا شادی کرتا ہے ستندی اون خطا درم گیرو لگو شادی کرتا ہے ہاں تے کرنا وہی زمان پہ اعتراض نہیں شکاوا کرنا اللہ جی ایمان نصیب کرے کنا ایمان ایمان نصیب کرے نو ستالور دیر خوبصورت ہے کنا نو بس آگے سر واضح کرتا ہے تو بیا ये भी है की बकदा है जी बड़ा मासूम बंदा है जी ए ब्याह करना चाहंदा है जी तुम्हारी तीन नाल ओ मेरी तीन इंगे ओ मेरे बहन सोई जी द सप्लाई चेन में मिश्री दलीला ज गंडल की ताई ज जोड़ोल की ताई तू कहना चाहे जमा नूर ना जमा खोर दा हर ना कदूरी दो का पूरी दा दी सर दा मुसा कर दे कस्ता लूर है कनिया है और खोर है कना नो बस शादी करता है रास्ता अर्थुक चे है कना او مالدار ہے زکہ چی دو لنگی میخی ہے او اچھا یو گواہ ہے کنا او بس نو زکہ مالدار ہے مانا بس اے کی بگدہ یا اے جی تیری پیڑنال بھی آتا رہندہ ہے سمجھ گیا کنا خنزیر ہے اوہ خنزیر کون ہے اوہ اے جی انو پنجابی نہیں ہوندی جی اوہ ٹھیک ہے میں پین کلچ لنگا تسی کلانا دے ہوئی کنا باقی خپکوں مبت رہی
خنزیرے بک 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 السلام علیکم پتہ نہیں کیسے آئی ہے خلاصہ ویتا ویتا کے مارا خبر چولی بڑا خیستہ ہے نا خبردار کرتا ہے خیستہ کاری دل کرتا ہے سکھان دل کرتے نا اپنی نا گلو نا دڑول کرتا ہے نا کل تمہارا یہ کل دا اس تمہارا پلار ہے کیا نا خنزیر خنزیر پلار ہے کیا نا اگر سر میلا ویدل کیتا ہے کیا نا نو استا خبر کیتا ہے چھ اگر لیکن وعدہ خبر استا کیتا ہے نو بیا مس پلار رضا ہون دائی اگر پیوان استا دیکھ چولی خلل کرتے ہمارا ہم کو ساتھ ہم تمہارا خوراک چولی کرتا ہے خوراک کرتا ہے چولی چولی خوراک کرتے ہیں منگ بیا روانہ ہوتا ہے بیا روانہ ہوتا ہے یہ خاندل نے پوشا پوشا چی بس پاکی شو پوشا چی پاکی شو دے یار ہوں سڑیا سنگا چل دے ماں اس پر سین ڈل تلاش کو اس پر چن استاد دعا پکار دا اگر پنجابی کی مسر خبر ہو کہ اگر پنجابی کی تا دعا پکار دا دم نہ کو مڑا کم زور ہم نے بس چی وی خان دل نو پوئشم چ مائنہ شورا مان دے اس ما وی دا وی دی ورس زو کوئی من حیران دی کم یار تب سنگ نہیں حیران نہیں خام خبر نہیں کہ دا کچھ ما زر لگو کر دی رو کر دی او دا پتہ او لگی اتا صدا تا چا غسر خبر کولی دا کار خبر خدای رزق کی وی میں د نو کوم رسې پنجابی ویلی پنجابی دې ته وچی د خندان امړ شو د خندان امړ شو او مدا خبر وکړه ما نه دې زکړه جنې دې پر رضا کړه اوس ماته ته له پنجابی نه وا په کار ده اوس څنګه چل راځي چې زو واده سودا د لو کوم رضا باندې هو ټیک دې کنه زرا دا چې مده بس هم پاري پس ور خوشې دا شیوی دی
چاره می لفت نده ور کرده ام دغه خودی غلطی بکنا زکه خودی تروس و پوری واده نده کرده ام بوده شوی بوده سسا زه بوده سو شو که سر وقت نسپین شو شو که دوستم لازوانم دا خود نظره ندی نه بیا داسې کار کومه ترورې چې بیا درله زه چېرته رکشه ګورم څه نه نه رشته رشته الا چې کله ته واده شي که زه تا نه مخکې واده شم نو ستا به څه کېږي ای ترورې څه به مې کېږي خو ستا سره به لاړه شم ستا خدمت به کوم نور شم پرېږده دا خبرې ستړی راغلی زه لاړه شه فرش پم شي یو ته پیالې چا پخې کړه ته به مسکې او زه به مسکې ډېره ښه ده الله زما خو مازغه بیخی کار نه کوي بیخی اسنه چې ورشو او دا غزینه مرا پرکی نو بیا ولی بم را پرکی یره واکستا مازغه کار نه کوي ګورا دونه خو دونه شریف سړی دی کنه پرونو ته تا خنجر خنجر کول نو چې پرونه را پرانه کو نو اسمن څنګه را پرکی دا خبره خو دې ټیک ده نو ستا څه مطلب دی چې ورزو پی نه دلته شپو کا حضرت نو زکنه نو یاره دچ زو راغلیم دې پاره وې دې چې بل خبره ګور انسان دې کنه که چری ز په دې پنجابۍ کې غلط دم کنه یا داسې لکه مطلب چې مرا خو ته تان دله داد اصل کې مړه نو پلوم دې کنه نو ز پوښم ستا په خبره باندې کنه ګور ز يم کنه ز څه د پاره میرا او کنه چې نه چلته ز څه بوتي بوتي ولما خلمې خطر خطا شي په شرمونو بو شرمې کو دې د پاره دته ویم ویم ګور چې زما غون تیار لري ویم مس غمونه کې کنه یاره او کنه مړه غرق نشو کنه مړه څه شرمول دې مړه یاره هیڅ پم نه کیږي دا خو ولته ګورو مسلمان وہ سوتا ہوا ہے بول دادا بول سنگم ہوشی کے نہیں مطلب اس لیے مسندہ مطلب یہ جس سے لڑا گئی ہو بول رادا بول سنگم ہوگا کہ نہیں سنگم ہوسی کی نہیں پنجابے ہوسی کے نہیں ہوسی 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 پر دکھ رہے سا سر کو زلے اور تبیا ہوا ہے ذرا سا تب جاؤں بول رادا بول سنگم ہوسی کے نہیں بکواس نہیں کرتا تیرا دماغ تو خراب نہیں ہویا اونی جی دماغ خراب نہیں ہویا پنجابی نہیں بول سکتا جی حالت پھر او جی ویاہ دی گل کرندا ہے تانوں منظور ہے کہ نہیں دا وعدہ تو ماں دپلار دے کو زما دے اس منظور میں دپلار ہوں دے منصور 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 ہے بیٹا تو چپ کرو تب پنجابی پوئی گی او میں پہن کولا پوچھ لیا انہوں منظور ہے نسوئی مبارک شکار بے اوشو تمہارا مبارک ہو اور ہمارا مبارک ہو ڈولے تا پارا کدو آسی اس دا مت بولے برات کدو لے کے آئیں تو آپ ٹھیک رہے گا اتنے انگوٹا لا دس ہے کیا ہے دا ਇਹਦੇ ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜਦ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਨੂੰ ਚੜੇਗਾ ਉਦੋਂ ਹੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ 50 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਦੇਗਾ ਦੱਸੋ ਦੇ ਹੋਈ ਕਨਾ ਵੀ ਕਚਰੇ ਦੇ ਜ਼ਮਾ ਖੋਰ ਪਰ ਖੋਦਾ ਕਨਾ ਨੋ ਦੇ ਕੇ ਦਾ ਦੀ ਕਲੀ ਨੀ ਜੇ ਬਿਆ ਮਾਲ 50 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਰਾ ਕੇ ਨੋ ਸਮਾ ਮਾਜ਼ਰ ਖਰਾਬ ਦੀ ਜੇ ਤੁਮਰਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਖਦਾ ਪਰ ਖੋਦਲ ਕਰਤਾ ਹੈ ਨਗਾ ਚਰਤਾ ਗੁਤਾ ਨਗੁਲ ਕਰਤਾ ਹੈ ਹਾਂ
تو ما بدی پوی دکنا زج ورشم سور تو بیم آسان خبر دکنا سنگه چه ورنو زی کنا اتا چه سلام علیکم باجی نا دا باجی سی سدو پاکا ناوی تو بیم کنا یو پسن گوگوی مانا نو تا بوس خشی نکن چه زان خبر سلی بوی کی کنا یا نور رو تا سو بیم نور رو تا دو بیم کنا چه پا پنجابی که بوسا دا مینی محبت خبری شو پنجابی که بوسا دا مینی محبت خبری شو آو ورطا بوی چه تو میری دین پا دنیا پینه مطلب دا دغه چې سنټرل پیار باندې پښلي کړه نو ماته وایي دا څه ده کنه اا علاکه باندې به یې زده کړه زاله باندې چې دماغ دي دا دوا په کار زوم چې یو افته مو سره ډیر کړه کنه خو دې په فضل سره دغه چې دې باندې باندې دا زه دوی وباته مګنه ها نور ته سوې نور ما سره سره وګیا زه څه کار وګو کنه چې زه به سره لاړ شم زبا دا کٹ لنگی تا کینا مو تو تا سر تا کینا پوش بکنا زبا پا پنجابی کرا تا بیم او تی ور توایا زبا پاگنیم کما مزر خراب بی او کستا مزر خراب بی زان لگورا زان لگورا از یو خبر تا کما والا دیر خوش قسمت ایخا چی دوم را کولی پور ودانی در خودی پاک مفتو کی در کنا جدس کارو کن ورزا او رکن زما دواگانی در سر دی بس ای دواگا تا کوا بس لاشتن من دتا بیوی کن زما دوا در سر دو دا السلام عليكم باجي الله ني ملشان الله ني ملشان السلام علیکم باجی تیرے پیو دا بیڑا غرق خودے دیو بخر تیرا میرا شادی ہو سی کنا تو بڑا خوبصورت ہے آوری کنا خندہ دینا دا سم دا ڈیزل انجڑی تا دیکھا سٹارٹے گی کیا کئی؟ مادا ویل کی تا کنا تو میرا دین پا دنیا پیان ہے تیرے پیو دا بیڑا غرق خانا خرابا ہاں بالکل بالکل خدے دو بخا ہمارا دشمن کا بیڑا غرق ہو سی ہم پڑی کھا نہیں ایک ہی ہوں دے بے وقوف چولا نا چاول نا مپلی مپلی ہے تا تا بات کرو تا تا مطلب یو گانا ویل کیتا ہے دا نظر مشید احمد نورا خوبصورتا ہو سی کا نا خدا خندہ دیرا بدرنگا ہو سی دا سے کار کول کر سی کا نا چی دا تا تا سندر ویل کر سی خو دا سے گانا چی پختو میں تا تا ویل کر سی او بس اور دل کر سی Let me worry.
راشه زما پخوا کې کېنا راشه زما پخوا کې کېنا زما جانا زما جانا زما جانا زما ارمان نغمه وروي زکه مه دمه دمه دا مه دمه درازي زکه مه دمه دمه دا مه دمه درازي سماش ناراضي زوم انجل انجل لگا گزارا کا ولی خندا سر گزارا کرتا ہے زنانی منانی ہے دا زنانا دا سے ہے تو خمک کے دیر خوبصورت آتا اس بسا میں رہن گاڑی کریں جڑے کو کرو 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 لوگی کی آخر گئے کی ہو گیا بیڑا تیرا تر جائے لوگی کی آخر گئے بیا رات بندہ بات گیا ہے اللہ خیر کرے میرے کی کمی ہے میں چلا نہ دکنا
اس بس سکون نو جاری سلا تلا بول کا مزان تو اس گاتا ابھی کتا خبر دی چکا در خبر سونا لیو کا خدا سے چلے حال تا نچے بول پریز دا کچی یعنی کم آ یعنی کم در ہم در تو بشتی خوش رہے دلتا خویو خٹ دے کے خویو آتے جب انا کی ساتھے بڑھ رہی مستنی تو بڑھا رہی ریزا ابھی نلا نیتو دیتی گوتشا ساتھ کو خوش ٹر گیا ہمارے گھر سے نکل جاتی طلاق دیسی تاتا طلاق دیسی نکل جاتی او پرات میرا نام بھی اللہ رکھی ہے تو کون ہونے منو طلاق دینے والا پہلے 50 لاکھ روپیہ اوراں سٹ پھر منو طلاق دئیے اوئے کوئی شے دا کو 50 لاکھ روپیہ ور کول واڑی دا کو مانے ہی اے کی گورا گورا لائیے 10 منو منو اورا خور نکا تو منو رسی کی گورا گورا لائیے پھر رکھی کی مو کو تو ہمارا دل بھرے دل بھرے دل بھر ہم تمہارا شکی عشق خدے راستے عشق بس اس کو راضی ہے کہ نوال مت کرے گناہگاروں سے خاون مارتا ہے جو جہاں جو جاتا خود غرق دا سب تو پوری دو اللہ پروردگار سب تو پا دیوار علم رب العالمین دا دکم تو پرا کرما علیکہ بستے کنا بستے دا خلا دی بن کم اچان مارتا پا کی جالی واچی مالا سا غرق شما سا تباہ شما سا برباد شما اس بس کوم ایم نے غرقی نہ تباہی نہ بربادی زان بل جے درک لگاوا خوش ابانی پوی نشی فرین گور داسے مشورے سڑے ور کئی بس او بتختم تھی او داس زی تو تخت کنا چھ بالکل وے مر تخکارا بیان نشی اور اور حکور دے کنا بریدا ورتا ز پاسا پاسا بس سرا بن چتے او چر گخرا چ لگ بدن کے دے سارا شی مڑا پا مڑا اس دلک لے ورکا وال ما کھوڑ لی او چرک بتاو خرم وی لی ونی شی مزغدی خراب غلط شو مے راز چھ بن چر گخرما پاس مڑا پ گٹھر دے کینول سپیک میں موسو دے پاس خدا دی تو پی نہ مس خلاص کی پ غضب اوڑی دلی وے سٹینگ دے خدا یا یا اللہ یا پروردگار از دی پس مصیبت اڑو لے ما داخل به اینو را بند نکی نو تا تو سب پتا چې تما پس ل ستیری کی نو تو څه خبري زمړه تو اوس د تو په نه خبري چې په ما دا غجنه نه دا یا الله شکر دے پروردگار یا الله تا نه قربان شم ورزم یا خو به سم خم بیرکی او یا به پزانه شکه کم یا الله ته می مل شو دی خدای جوله د تنی سب سواد میو کی خدایا ورزا ورزا کنا منیټ کی غزا دا ذات استاد خپل بنشي سر را سي را له خوري از دي وګوني را له وکړ السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام دا ام خان دل ولي ولي زړه تا کارټون ښکار شو مو کنه لکای می شوی دا نه نه دا خبر نه دا اسی پغتی رو د کیتما سره ولا شو یې کنه نو په پښتو پنجابي کې در سره غړي وړي خبرې کولې دي یعنی تاسو چې په خوده باندې بارو کې حقیقت خبره ده خو هغه ورځ باندې ما تاسو جی معلومولې چې آیا تاسو خوش مزاج یې او کنا نه نه تاسو مې سوس کې په خولي هم یې په خوش مزاج انا غلط شوم خوش مزاج هم یې ډیر مهرباني که خپکی گینا نو یو پہلے چای پھر سر اوس کم زما مطلب دا کنه چې تر باندې یو پہلے چوس کی کنه نو یو خبر دوشي چې تعلقات به جوړ شي او بل دا چې ٹھیک شو نن نو سبب زمون کوته زو الته در باندې چیس کم زستا په مطلب پوی کوم دلته خو دې را تاسو نو ویلي کور کې جوړ پچا غربه مړې
ستا د پاره په ما چوي امر چې سمره ربول اخرم نو کم الله مکه چې څو تا په چبانو وامه کور ته په دې وجه خیما چې زم کور ته معلوم شي خدا سي کارو کا چې سبب هم عمدل ته ملالي کو هم دې زیبان دي هم دا وخت اوکي څنګه چالو شو سبا ان شاء الله ورسر کور لزم ورسر به یو پیاله چای سکم چرته بودم بس دی باندې بس سوچ کوم چې بودی زم او که بودی نه زم زه ولی تمره غصه هو هوسی اون دی دس سوئے سویر سے کتھے کی آئے ہیں او گیا نہیں رول کرتے ولی کور کی میخی ہے کہ گیا رول کرتے میں تینو پوچھنی ہے تو کتھے کی آئے ہیں ودا پشکال سنڈا درتا ویل کیتے کنا کہ گیا رول نہیں کرتا چل اورا بے پورا بے آتا کرکٹ کھیلتا ہے چل وقت خوگی دل کرتا ہے بے اورا خوک خوگیدل کرتے ہوا کہ نکال سی ایک میرے لئے تم سونی نہیں لگنی ہے نا پہی ماں سونا تو خوگیدل نہیں کرتا ولی اسٹافلر سونا غگول کرتے حالا میں بھی سونی ہے ہاں سمجھی سمجھی تو سونا غگول کرتا ہے دیر اورا نہیں زی استاخاون ہے اور تزما خزا ہے ए रोटी रोल करते हो गए हैं अल्लाह रोटी चल मैं तेरे से रोटी लेने के लिए आ किया परवरदिगार अल्लाह न सब गुनाह शमी है जैसे भी पर ये टैंक करो ले मत लाज के खलास नहीं की तू परवरदिगार دی ٹینک سره ز سو کم علاج ناراضی او خدای پاک خو ترا ز کنه کو خدای پاک دل تکار جوړ کو کنه نو بس بیا وګور ز په خدای د بار کې ز ګور ستا په ډاډ لګی ام ستا په ډاډ ګورې چې زما منی کنه ډیر ضرب کامیاب شي بالکل ز چې زو چرته زو ولې څه کې تم را سره کور ته ورځي سر نو ګورې مې که چرته بل ور کری کنه نو زما کار به موشي کنه خدای ته ګوره ته پاتې شه زما ورشم چې ته په خپل وګورم ورکړه دودی کنه نو بیا بزه تاته وایم کنه خزه به زور دوتې زه دلته ناستې مزه خزه به ستاسو ته مړه خخا کوشل ماته تم سره دې شي پات کړم خدای ته سما مادوري ښکاری یره دې تاسو دا دومره تکلیف ولی وکړو زه خېبه وا پس نیو سم کنه خو تاره ته لچ یو کپشین د پیو په خکا بس یو کپ لرله په خکا نه څه پس پیرو و ولیدو تاسو وی اما وی چې په دې کې هم سپیرکا نه دی چولی ولی پس پیر کو سکی ولی په دې کې درد دی سو څه څه کولی ها دوی شي څه کار سکی زه په یو دفتر کې ډیر اعلی افسر یم اغه غوستا نه پنجابې نه پته لګی دا چې غفې دی ولا ماتي کړې وي واو نه نه او نه دې پیدا ګلشن زما خورزه ده د دې راز زما یا ده خو بغیر د مشر نه درکو مشر خو دېشته کنه ا دې رکې دې څه
زما مطلب دی چې پلار مې دی کنه هغه پلار خو مشته دی کنه زه به پلار راوستم هغه بر سره خبر وکي تاسو ته خو پته ده کنه چې زه ډیر شرمېږم آ واو دا ځکه خو د شرم د لاسه مونږ کره ناست دی جی بس چې سبا به پلار راوستې ټیک ده چې خو دوس کلی کنه چا اوس کلی سبا په خیال جوړه چې په سترګو نه دی لیدلی نه ترورې داسې مه وایه دلته ولیدي ما وې دروټه وخت نو یم روټه له بزن پور تور سي دومره وخت پکښتا ان دا سوټل نه دیخا لار ته توخه مو کنه پخپل بلا شي نه لار می لیدلی ده او کنه ایمه ته کوټه کې مسپې ترې لیدې باري دوه باز چې دیونې سره یو تړما پورې مل مانه ډیر بد شي والله چې مړه ډیر خوش قسمت یې ښه خو مسله دا ده چې اوس به د پلار د کم دینه پیدا اسې خپلو کې وکړه په کرۍ به چېرته پیدا نه شي داسې سوزکۍ ده چې ته یې په کرۍ راولې ځان له پلار بندوبست وکړه د پلار یا لکه بس ته به مې پلار شې کنه نه مهرباني خو زه ستا پلار ښکارم نو څه به کوم بیا یو کار دی داسې کار به وکړو کنه چې امتا ته به ږیره بریت ولګوم او لونګۍ به کوله ورته په سر کړم بس د ځان پلار به شي نه مړه هو کنه بالکل د ځان پلار به ښکاري او هغې به وایي چې بس والله چې پلار زوی یو شانتي دي والله چې ډېره بمباره خبره دی وکړه بس ټیک ده د ځان نه به د ځان پلار جوړ کړم توکل په خدای چې هر څه وشي مرغن ہے دوست ہے دوست اس کا وعدہ ہے نو شادی پہ پلان کرتا ہے اللہ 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 بیاہ تے چلنا ہے پھر تے مینوں بھی نال لے کے چل میں تیری بوٹی ہاں خدا یا پاکا اٹے کو نہیں جاتا ہے اٹے کو ممپلی دبا کے خیر ہے پیسے درکول کرتے ممپلی اٹھانا راغختل کرو نا وقت ہے ممپلی کو چھوڑو چل میں بھی تیرے نال چلاں گی تسی بھی میرے ساتھ پلان کرتا ہے उधर स्पी है गुप गुप है उधर वो चक लगाते नु तुम मंडी वाल करते हो मैं जम मंडी वाल करते नु ओ बल तो धुन में है रापरे वतल करते नु बेसी मोर ना होती चुप खलोए थे ये कर उस दीदार का सब पर मेलू दिया हो गया तो ये कर और कर दस करता है बंदे ना पुत्र बाण नु दा तलल वोली करता है वोली तलल करते दा सब मुसीबत है हां चुप कर ले चल हुन मेरे नाल दस हम दे دیسر روان کړی دا څه خیره که سرو منډه دې روان کړی خو چې نن ورځ ده سره د منډه ورځ کوم ده یی پچې پچې ونه پیه باندې را پتر باندې سیدا وګ ټور خو دې غر کرا چې دې ټانک نه مخلاص کا بابي السلام علیکم ستړي مشي غلط مې کې السلام علیکم بابي بابی وے اے کون ہے یہ ہمارا دوست ہے جوجا نسواری نسوار خرصول کرتے وے تو دا سنگی لگنا زنگی نہیں ہے نا دوست ہے مرگرے ہے ایک گل ہے تو بندے دا پتر بن کے کھلو صحیح ہوئے کہ انسان شکن ٹھیک ہے بابی ٹھیک ہے جانی مدہ اچھر تیرا وان کڑے نن خود منڈے اور ازم نظر دے زر کے پس چپ شاون تال در روانو مکن جوڑے وادل روانو منو بس دام رسرا را روانا شو زو سوکم ته دا څه کارو کنه چې ته ما نه مخ کې نشه بر مالت خلکو ته بوي کنه چې څنګه دی راو رسی کنه سپیدا پسې گسپی نو پس به بس ځان درو رسو به ته به غمه چې زه سوکم وې اې کی غور غور لا یو اینه اې غور غور نه یې غور غور نه یې دوس کته کنه کې کچا سکل کرو یې ورندار یعنی زما خدای نو ته خو ورندار ونده کنه نو و چې ما سره چس کل کرو 250 نمبر کچا پلاو کرتے کوئی چا ثاني پیونی میں دے نال ویاہ تے جانا ہے اچھا پاوی اللہ بیری تیز خا تیز کی تیز تو تے روانہ ہو جا تیز خا روانہ
خوند دی پوی کم ما سر واده نزی اجو جا با انتظار کی چی بودا را نجول کی نا وقت شو تمیز که ایلان نخو نا وقت شروری درسا پوری اغا لال رانه رو یره تروری ستا ستل غرده را بشی کنه لیم چرت لار دی غلط شوی نی اوفو ویم سماشون خونه دی چی لار بطی رو کیگی ویم زمان رشته غختو لرازی آقا دی جولا راغلا رازی کنه ولن ولی رازی رازی مستوراتی نو پردو کنی جی زمتی پردو کنو پتا سو شو کاکا تخی اخی مل خیستا آغا زما جنید خل بیشو نتوی مال وادو نو تیگو بچه نا زوان پلا دی کن گرزی نو از بکارا دی خوال پلا دی وادو که نما توی نا وشتا خپی خوال دی دی مال وادو که تا وادو نزی کری نکا نا زکا خورا غلی ما کاکا دا پیدا دره تو وای چې تا واده نه وکړې استاد زوی د کمې راغ دا خو د خدای پاک کار دی کنه نو ګوره د خدای پاک کارونه کې به ګوتې نه وي ګنا ده ګناګاری کې دا څه کارو کنه چې دریاب ته مې کونده وې وچو ما یې نیو بس هغه کونده کې دا شیطان نه پتو دا ما یې نه پځي ها نو دې تا په دریاب کې نیولې دي نو کنه دا چنده خوم راو دا چنده خوم را چې په کلی چې کې سرکولو کنه نو کلی کې کا وای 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 په مې ته خو چې مې کته مې ته خو انسان دی ځل مې د کلی چې نه راغې چې خدا کې مو اچو ورته مې نو د ګرم نکو و چې خو ځکه نه ځل مې دی ها ګیتا وته نه دیکړې وې هم چپای مې شو پسې نو ځان ته پای ما ته ما ګولې کچې ته را باندې پیخه شي چې دا چپای مې نه کیږي بس که کنه ترورې اوس د کار خبره کوم ځان ته ترخص مو وخه کنه ولی جان ترخزه مویش یه را داد ترخزی که نرمی تیده خواخی وی الله بس تیکتا سر از این زمان خورده خواخه دار او زمان خود تو خواخ شوی دوری کاری وی الله بس تیکتا سر از این زمان خورده خواخه دار او زمان خود تو خواخ شوی دوری کاری نوم یو ورته دو هدي نوم باندې پیدا کو او زما یو شرط دی اول به زما ډوډۍ وشته ته پس زه به تاسو وی ته ما د خوردي ډوډۍ وشته ما ته منځوي دا ما ته منځوي دا خو دا لا ته وای کنه دې توا د خدا او اتروي نه دي ته دې دې نه اتروي د پاترس خو راځو ګور ته هغه یې کوم هغه خو نو کوټل کنه اسې نه چې په دوه کې یو څومره د کلي په ستران لا توې کې په یو کول باندې کې یو بیا به سکو دا ته څه ډېره وړي خبرې کې نه یو هغه چې او کنه دا څه سروې خو نه دي چې دې غا خو نشماري هغه ځکه خه به دا دوه روم بارښت دا دوه روم بارښت دا خه او ته ودان پلاټ شم دا باندې لا شم خفانه چې ښه خفانه شي ته ته څوک لري خو خه نه ده چې په یو کور کې یو هم به خو خه نیو هم به ترو ما وی چې تاسو د منصور پلار نه راغوري سرور څه چل دی څه ټیک ده نو کین کین تاسو چل دی کوم نو دا ګیره ته دی چې په وچه دا او دا پارکې باندې ځان سره سنبال کی خو شو دی تاسو چل دی کنه او چې د ګلشن حاصلولو د پاره بز داغي ترور سره نیکاو ترم انو بیا پیش په ورته بدا خبرو کوم چې دا به ډورې په یو ورځ باندې ولما نو بیا نو بیا دا کنه چې ته بیا په جنا باندې دغه له ورشه مکنه ترول او ورته بیا مچ پلار می او بو یو تریاب کې ډوب شو ها نو بسې پیسه ختم او تماشا ختم نه رښتې تماشا ختم او پیسه ختم
یاره سه ظالم دماغ خودی دی یا اول خوب ترور اصر رازی نه او کچری ما سر دیره گیگیم کنه دو هده نپس یادو مکنه واسه اولا مولا اغاگل کتوه سمسای کل بس دا بدا گی دیوتی پوی شویو کنه نه اغا تو پی اراندار سر بسکی سبا کن کور با تپریدم او سر دا ناوی با او تختم نه دوله بچر تا اولی مطلب میداره چه ناوی بچر تا بوزی فیل حال با دوله زد تا کری اوسم مالا یار مینی زدیک دنو خدای را وسته دا کستا دا برکت خدای پاک پا مونگ را همون کو خکور بسه او کنه دا غضب لاباتی دی و دا مالا اللہ دی پاک خیر واچه گورو چه سبا کی گی یار اس زال اللہ دی ملشنو درانا کشال دا تا پراتا دا خبر اور خودی بچی پتا بچی سپوکا کسوری سپوکا میں دی خواتا منڈا مار کیتا ہے کنا نو دی خواتا تا منڈا مار کیتا ہے غپا غپا کرتا ہے کنا زود بس دیر لری پوری پٹی دلو ہوندہ ہے وے دنو کتے لگا نہیں کٹی ہے ننے را کٹ لنگ لری ہوندہ ہے چی اس پہ را پسی ہوندہ ہے نا نو چی منڈا مار ہے کنا نو بچر تا لری ہوندہ سے کی پٹی دلو ہوندہ ہے بیڑا تر جائے نا کتے ہیں دا میں پجی پجی کار آئی ہاں کور پہنچی بس پل کوری پل کوری دن سے خبر کرتے ہیں کنا خدے شانت گورا چپ لا روز بھی تھوڑا پیو رنگ بھی مزیدارو دستر کی بلو رہی تھی کیسا مخ مزیدارو زندگی
خبر نشوم بزانا جادو په جانانه پیدا بچرته نشي ښایسته یار پشانه خبر نشوم بزانا جادو په جانانه پیدا بچرته نشي ښایسته یار پشانه شسترګي مه حیرانه عجب غیرت تیارو زړګي زمانه لاړو ما سمانندارو کما سمانندارو بلې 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 جانان اشاره وکړه بلې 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 جانان اشاره سبا برا دا گیره می رو دای نا پڑکی مرکی برا را اتاری ویشی وچی نکا می سنگ اوشی کنا ما با بار بوزی نور خو می پوی کڑی کنا سر خوڑی لیستام از غدی کسی دی ویگیو کنا پویم کنا تغمکو کنا سبا کمی دوانو پا جڑا ورشو تو بم را سره بلکل ام دا تیک دا کنا او ورطبوی چی بابام چا راندام کولو چپا پیرال دریا بیوڑو افرین افرین ام دا وارم کنا رمان خو گلشن کی مطلب دیکنه ترون دی بیا چیغی وی جاری دی های او پزان دی رئیخی کنه خون با گلشن پا دولای که کینو او بیلو تو بس بیا بی پیوشو کاری پوشی نو بس دیکی بیا پاتی سری خو ختم خبر آده کنه بس زمان گلشن کی مطلب دی منا پا بلول ترور باندیو سکو گیری واسه بسوس منصور خان سو ستاره منصور خان دی او د زوینم تر منصور خان دی اصل کې دا پلار زوی یو خان دی نه خود د ګیره د زوی ګیره نشته ری ها زه ټیک ته نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم Thank you.
ਔਰੇ ਕਿੱਥੇ ਟੁਰ ਗਿਆ ਆਏ ਅੱਜ ਕਾਰ ਵੇਖਾਂਗੀ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਕੀ ਹੈ مبارک خوراک نن سبا کوئی ایسا سے جب بخل کو بانے کی مکہ بلا خلق کو ضرور ہے کہ انجی کے نوچے گئی بریم دی ایم خریشا فروتی بکر مکہ نوز ما شکر دے بے کہ یہ ترو ختم لے دیا راتا شرط خود دے کہ آیا بخورزا تا کما کہ بلا میں ماسا روا دے بے نو بلا زمان کم دے اخوان جیدہ کی دے ایم اس دے کہ خلصا مکہ سمی خبری کوا جی جی آوان ما میں خوزم دزان پلاریم دزان پلاریم نو غصہ کی کی سلا طلاق دے طلاق باور کم سب طلاق پسنگا رکھے ولی دستا را پلان مل دے سو تو زما قانونی خاون دے او بات شو گلشن گلشن نے بخدے تک بل ور کیا تروری بخدے میری قسمی گلشن چی ما تا سرا ما تو کل تا سرا ام خریشا دو کی باس افراتی اس دستا خزا دخا ام تروری دخا ما تی دستا نروک کا زما دستر گلے پر ایک بینی دیو زما دلا سمرشی او تا مر سرزا تردن نفرد کما جو جا تھا خدے تباہ کا رانا رو تختی دی اترے گا دلتا دلتا ادری کا ازا واس کو مرتا ادری کا ارے کا صبر کا پوزا اے دور نے دوپڑا جوڑا کرے دا درا لما پوزا تا خود بے خوبا تا پوزا سو کے وے وے تا خبر کا اسی چلو سو بیا رانا رو تختی دی رانا رو تختی دی تباشیک تا خودی غر کا دا سے چل دے زمان خبری تا وکی دا دا زمان نیا ناوی ندا دا با تاسو کرا بای تاسو کرا چه زمان دا کور حالات ٹیک چی کنا نو بیا بیدا نبوزم سسو تو اس ماں پردی کور که پردی نو سو کما نو مخی سرا دی کور تا سنگ بوزم دا کور مالت خلق بسیوی چی نیا سرای وادو کو یا اللہ مال مرگ را ولی مرگ فرادیانو لدو نظر مرگ نرازی وی مدا بنن تا کور تا بوزی دا بتاسو کری او کدی خوخشوانو زما دا طرفا اجازت دی در تا نکاح ور سرو تا دا سو یار دا دی خودستان نصیب کی دا سو خکولی خزی خو کسمتیانو تا ملاوی گی تا برو خو بودیم نیما چی زن نا نخلاس دی چی ما بس پا نکاح کی وی مد نا نا ویم تا سمک کرشما کپوری و زمانیا زمانیا صرف یو سو روزو دا پار دی کرا لارا چا یا لکا دا بودا خوچ حالا ٹک شو بے بے در نبوز ما ٹک دا خویزا ٹک دا ٹک دا رازا ترو رے زما دن پا دنیا مورے وی سم شیر میں ہوئی را رازا انیسا یا گیرے میرے انیسا زتا خودے غر کا زی رازا کنا رازا کنا زکنا زکنا Ah! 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 Ah
ویم خود تستا بی خوب آتی پنجابی جی بول میں نو سمجھ نہیں آن دی ہے ویم مولا دی دا ٹرک لان دی را والا لکا چی دی چندخی پراتی ویم ویم اپا جنازہ کی بزر کنستا جنازہ کی بزر ویم دولگو والا را والا موتا ویم اچھے پا خودے ادبار کچھے کل نہ دیکھ کور ترا غلی کنا نو پا قسمت کی بھی وانا خزا نیچتا نیچتا روڑے نی وجہ دا پھر مو بوتھا وگار دیتا ہی ہے میرے دوست کا خزا کا خاون وفات ہو گیا وفات اچھا دے پھر یہ ساری دنیا مرن دا ہی ہے تیرا مردان کے ندے مر نزدے ادھر نزدے مرے مر نزدے ہے مردان نہیں ہاں تے پھر اس کا خزہ بہت غریب ہے ستا بن آندی سی اے کی بکواس کرن دے ہیں میری تو کچھ بھی سمجھت نہیں آن دے دا خوچ دے بن راو علم نیا دے یادوم نیا خود سمجھ آندی سی دا مارا دوست کا خزہ کا جو خزہ بلا ہے خاون کا خزہ بہت غریب ہے ادھر لاسی کا نا ادھر لاسی خو گزارا اور سرکر سی قوبل نہ کر سی گنی پانسی ہو جا سی اللہ نہ کرے کہ منو تیری سمجھ آئے انہا ہے تیرا دوست وفات پا گیا ہے او مر گیا ہے اینجی ہے مر نہ دے انجا خوڑل نہیں کرتا دوکے کم دوکا دوکے کم کم مولا تخت کی چل پھر کی ہے انہوں اپنے کار لے کیا ہون تے ٹھیک ہے نا نو تا تا منظور ہے دل تا آسی آو آو لے پھر کی ہے مولا دل دوزخی کرسی ہی یا اللہ سب پا جلاتی دیا رولے بس سموے بس دوزخ جلاتا دا پا اور بگارا جون دیرا لب تباہ و برباد کو سوکی سوکی زیم جو جا حاضر حاضر بخیر علی السلام علیکم جی گلشن بی بی زدیر افسوس کو ماں تا سوچ چې دا کوم واقعیا وشو هم زما قسمت خراب دی ما ته پته نه و ته ګوره هډیر فراډی و خطو اصل کې ما ته اوس پته ولګی دا څه پته چې دا غړوم به خزم و پنجابه او ډیره بدرنګ ده دا څه به زریشتیا و هم خزه چشتا زما قسمت خو چې زه خو دې بچ کړم هم زما تر ما سره بے وفای وکړه غنی طلاق پېتې اغسته نو ما سره به وعده کړې بس تر ته خدای پیخ کړه دواړه بنی وای او جګړې وای اس یو خبر میں پورا کا خبر کی گئی نو وایا تے آواز شو او یہ آواز جون تے رول ڈیر گرانی اس سو کم جوڑے پاس مانو نو جوڑی گی کی دی شکستان نصیب خی او چرتا خزل مصر دی وادو شی ها جو جا سے نن سبا خلی جن کو پسنا دولت پس منڈی وئی خود دولت پسنا یو کل جن پس گرزم اون دی لرا غلی سو بہم تم دا غا دوستی فراڈ را سر ہونے کی زبا دے کور تا بوزم زما آل با ہوئی نی ز نفراڈی ما نا دو کا بازم نا تا پوسی ما نا بازم نو بیا خوی شے نشوی مایو جی دا دیر اہم و سنگین مسئلہ دا زخم لگواک با مکو پا دے بانے با لگی خبری آتریو کی کی دیشی سا حال روزی اوکی قسمت گزارو نکی راضا نیا راضا شرمی گما تما دسک نہ نکای راضی خپل کور دے
د توربان خور ده. توربان دیو یادی؟ او کنه رضا رضا ندلت داسه که خزه میده کنه سا؟ داسته خزه ده؟ خزه ذات نده نو خزه نده نو سشی ده خزه ده کنه خو نو کرا میده کنه ستا ده پاره می ساتلی دمتی ستا بخدمه که که مولامی درناب لوگی کی باندې په پوی کې کنه وې اته دې دوست دی وټی اے دا سې وې دا دوست دی اټای نه اے دوست دی خزا خزا څنګه جوړې ته خې اې کی آندی پئی اے پې نه رول کی ته یارا عجیب خبره کرتے کی بک بک نه ا به نی ته ا ټینک بی بی دی باندې ته روټه موټه پړل کرتے کنه نو لږ زبا کیا ته نو بیا واپس منډ باندې راتلل کرتا اے تا دا یا سچې لانا جنو زړه مې په ډیر خفه کیږي نیا نیا تا ل شرم پکار دے شرم د ځان نه دی راته مادوري جوړه کړی دا په درته په مصلبه باندې چرته کینا او الله الله کوا وې چیتی نه لای تینو میرا پتہ ہے نا میں تیرا کلیجا کڈ کے کھا جاں گی تے ڈکار وی نہیں ماراں گی بیٹاری تھلے مړه جوجا زه به ستا خوښ شم وځویم چې مخې له راغې چې زه په تا بازي کړې غواړم اے منصوره یمه ټول حرام ټول ستا دی ما له دې کبال حواله کړو او بیا زما مشوکې به لنګر اچي هو خبره ده زما اور جون دی پورا خبر دی پویم کنه مړه درل خدے راستی ینی لوار دی تیری لوار او کور علی مخله کنه نو ډیر په تابیداری به ور سره خبرې کې زکه کاغی دې تروت وی کنه چې هغه تو پر هغه خزر نو را شما ما زوی دی لیوانی ونه د خدای نه بخر د خاوی دوار سره وښنه شم تیرو لیکنه زیم کنا ګوره خوبصورت سړی دوان به وګرځو بلې جنې ځان له خوښه کا او چې واده دې اوشو نو به دا دوان چوټی کا الله الله خیر سلام نفرین ویم چې خپل خبرو کې او د سړی ټول خبرو کې ویم چې خپل دې کوم زچی ورځو کې راځو زچی زو دا څه غم دی کله مې نه مړې نه سي کله خپل نی تیرا آدمی کیوے مریا منصور زما خاون ہے منصور تیرا خاون دے اے بھی باقی نہیں ہے او کنا تو ربان دے خورے اے کونے تو ربان سا بھائی ہے کنا بندے دے پتر بان ایک چپیڑ ماریں گے تیری بدھی بگاڑ دیں گی اے بول منصور تیرا خاون دے ہاں ہاں زما خاون ہے کنا نکل جا میرے گھر اس بغیر تے بڑی ہونا گیا کہ تے کار ہے نہیں نظر ویکھاں گی سس اسی بار دا دادا ماں خاون کے گھر ہیں او میرا خاون دے سا ہستا خاون دے آو دے دو خبر میں ہوں تو دوبے پڑے گا ماں تو کوئی دادا ماں نوکرا نہیں ہے صبر کر راچ کو تراشی کنا ہم دونوں یودے کرتے او دونوں حل کرتا ہے کسنگا راواچ وچ شوشی چلو لس پاتی نشی مگر دے دو یار پملا کے دڑکو برا نه اسمان نه دنه لږ مکه تو ګورم مسلمانا د خدای نیک بخت کلوې برا وګورا کلوې مکه تو ګورا لیونې دکم برا یو کور کې لیونې شمو یو تا بار لیونې کم چې یو کار نشي کولې مړه زبر سوري کی کا بڑا دی خراش کم ګورا کم ګورا
بیمان داس کار دی ټول عمر دم دا کار کړی صبر وکړه صبر وکړه دې ظالمه د خدای ظالمه چې یوازې ګرځم یو جنیره باندې نه پیږي خو چې تر سره نو بهاري بهار دا د قسمت خبره ده صبر وکړه لګي خو بس تادی در باندې کنه هنه دا اخري چانس ته ورو ورو ځوان ګوره نور ګوره په دې معاملې کې وکم اس کم زتا سره نه ګرځم خو په څه کوم پریږه چې زم څنګه پر صبر وکړه کنه خو چې سکه نو مړ سکه نو زما خو اور عزت سوې مکنه ګوره څنګه چې اغي سترګې پټې کړې دا نه پټ پټونه کوي دا ستاره سترګې تړم او ورشه کوي نو بس قسمت پر ګورو نو ست باقي نصیب خپل له ها زه ماشه ودرېګه پځای کنه بل سوار نشو نستر گیدر علی غیب بی که کنا سوار که کنا آیا پاکه زمانی تو بی فروردی دار پلوی علان جاوری زلی دا سر ده که کناستر ده دو رومان بوده تاوی مالا نس خوده چرا کری نسو کم زور دا پیو سو دو دو نسی پل لینو که داو نفا کنا بر نور زپ دی معامله که نیمه بل طرف لان نشو بل مزا بس کنا گست رفتا زور کوا گست رفتا نه نه ما فوقتا تسوکی زخ دی معشومی سر پر پتونه گوما خود دل تسگی زن دی معشوم جور کرن دی معشومی نه شکر دی زلمی ما ما دستر که تلی نوی کنم ما وی که ما سوکم اونی و کنم نو امغی سر بواده کوما دارتا یو بابا ویلیو س؟ زما خیال دی زما پا کسمت که امتلی کلی نه خیر دی که تا خپکی گی از بدن وخفز لار چم خپکی گم ها اوز خودل تا خلق دی سبا با آغازی تراشی جسم بی حال تبوی سیده؟ الله دی پا بچو خوشا لکا الله تعالی دی بچی لرا چه زما خبر دیو من للا زما بچی کم دی دقاف کنا نو زما پا مطلب پوی نشو کنا دغه دی د چرګو بچی خو بدی کنا زا غیا دوما ها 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 صحیح شده زبا اصلاح شده دادا یا اللہ ستا دیر دیر شکر دی پروردگارا یا اللہ ما خود دو غویانو نخلاص کی پروردگارا یعنی ماسی چی در لدر کم پانسی ایکی باغنا بھی ہیں میں تیری ماسی ہاں اوشنل گال کر میں تیری ووٹیاں دس آئی دا وی چی دی اکائن رالا لگی زلوبائی روڑا نوستا پخپل سو چکا چی نوکر لسوک زلوبائی روڑی خا خا او دستا سی نیا ادا گا کوروادانی کوروادانی او دستا سی دا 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 آو توربان خور دا او زمان نوکر دا میں تیری نوکرانیاں وے میں تیری ووٹیاں میں تیری رانا بغیر دا میں تیری زنانیاں بیویاں رام دیا مانا تو کرا کے دم تک کھڑا سب کیا لو جبا تو پتہ نہ لگی ہاں نہیں نو ہاں نہیں نو وہاں لگا اے کرے نا تو اے ہاں نہیں نو بدل خبر ہے اے کرا بھائی بھائی اے حال لگا تو اے کرا تو کے بازا فریبی بہنی تھے اور تو بات تو میری بہن ہے بیٹھے کے وا خدایا پاک اس په بلاګانو دی اړولې به پروردګر ما خدای دو بلاګانو نه خلاص کې خدای دا څو غیان دی را کړی دی پروردګار گزارونه پکې او دا نګور چې په کوم ځای گزار راغې دې ته ډو خیالي و وجنې می مړه زغستا څو خپتم او جوجا جو جاتا خوالا غر کراش چلار چو جمی دا موز خوکو کبکی دعاو غانم کمولا مدد دی بلا گالو نخلاص کی خیر شاہ سنگا چل لے تو بیارا خیر غونڈے تا خطر لے بیما دوار خوزو بیاو والم بیاو والم مبارک شاہ خوش قسمت ہے خوش قسمت ہے جسو کوئی دوا بکتا زم کو دمرا سوک نیچے چو گزار نمرا لرائی تا مالا کچھ کا بوتار در باندې وام ویم گزارونه کې ګنه خوله را سټی ته غجنیته ویمه
چې دې د دوه ښځو خاوند دی ګورې. نه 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 زما ورورې زما ځان زما ځان دا خو تا سره ګپ لګوم ګپ ته سره لګوم ګپ داسې څه کې جا مړه نه اوباسې ګپ ته سره لګوم دا کار ونه کړې ویم که مولا دغه جنۍ راله راکړه پروردګار نویم دوڑو تک تیزندہ یا چوم تیزندہ یا اللہ ما دا دی میخو نخلاص کے پروردگار برو را خبر را اگر پوندی ذات نمیم خلاص کے دی میخی نمیم خلاص کے دا پا کم غم ووری دورا بلالا لی خبر را گوری یو خبر را ما پا گولا ووری چپ چپ کنی خخت را لما دا سر دا لما تو چپ ستا ورشا ما جنی تا ہوئے ما چرا دو خبر خواهن دے نا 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 لما روری دا خبر چی دی خلی نو نبازی غرق دی کمی خلی نچو نبازی مرستا دلست زمان دلان دینه شون دزولن نشو مسلمانا یو دا سر حکو ما او تا با ماس خبر آورا بس نور با دی سمنی اما بورا دا منزر تیم دی جمعه ورز دا رازه لگ با یه تاکور کما با دا منز دو کو کنا او اجینه با دی انتظار کهی دروغ اشتیا ورته وای کلین دې سم شو کنه وګورا دا خزو ته سونه چا تر پریشې پانسی نه کېږي جیل ته بلار شي وای دا پټ قرآن دا مالا کو لا راغه ته په بلې په دې راځه ولا خي خمبيره کړې خلار هم نه خطا کړې دا ای الله ته خیر وکړي مرزونو والیم خوخه وی خوخه ایوان چې دې زیات می خوخه تاسو نوم سنې اصلي نوم مرتوخه نو کنکلی زمونه اصلي نوم مرتوخه د تاسو ځان سر څه خبرې کوي تاسو نوم ماته پوسو کو تاسو نوم سنې منصور دا څوک دی هم زی مکنه دا راته وای کنه چې کله به می کور ته بوزي چو دی غواړم زمونه بل خور ده زه به غره غواړم چې دا غي خوښ شو خبر جوړه ده زړه دا او کزوان ولی نن سبا د پوخ مردا نه واده کړی خدای مې کا پوکی زنه بجینه جوړیږي کنه او چې واده وسرو کې او فالو ټی شرټ کې نو بیا مې نه اختیاري کنه اسې نه چې راس را واده نه کی چاته نه نه یری ګما اسې یو خبر ده تو کوم تم ډیر ګون مټو غونتی کی سما ډیر خوخه ایمان د په تم سم د شاته بوتل ډیر خوګه خوګه را باندې لګی بشتیا پوی شم در باندې ننہا لونا
غواړي یو بل نظارې د غواړي نستدی خدای د دې بنیاد و نیاغان یادوم چې دا به تر کومه ته پټومه چې زما دوخه دي دا ته چل لا ته وکړه دا دي چې د دې مصیبت نه خلاص شم تصور وکړه تا څه ټک ټک کې مړه ټکو ټک خبره کو کیسه ختمه وا چې ته دا کې شټ بنګره زما سوچو کم کړه لکه مې پریدا کنه چې دا شابه دا شابه دا مخته مشورې نه لرم خبره کو یاره خبره کو لوکارو کا یار یره یو داس خون خور بدمش می په نظر کې دی کنه نو بدمش سره زما سکه په بدمش ز پټم بلولم په بدمش ز سکو خبره خو پورا را کنه کینه زدی خو کینه ورا دا کار وو کو کنه چې هغه سره به خبره وو کو نو بس هغه باندې له خمنې دار په کور کې نه دی وړي به کی او کنه او ته وسه کې ته به یو دوره د پاسپورت نه شي تراغي پر بدا چا خخګړي او چې څوک دان ته پوسو کی کنه او ته ځکه راچې ته تلو افرین نو ګوره چې د سړي دوب خبرو کی کنه نو مزه کوي دا خو دې هم دوبره بهترین خبرو کا زه چې مو سړي سړي چا تلې دا وره ته وې چې دا اوس پورې ما ته به سړي دوب خبرې پوري مطلب می دا نه مرا دوم په چې غصه لوس ما ته زمونږ خراب یې رمړې یو دل د مفت مشورې در کوم قسم په خوده کې زه دا مشورې ما نور سره ورغونه کنه د دې به باقاعده مال ډیر فیس را کولو غره بس ما فهم په بزه چی سړی خای چ وردو بس ما فی راضا راضا را پسی سرت نیغ نیغ ګوره زه ګوره سړی لوړ تیروم حازم هم نه خرابېږي چې نه جی لوړ هم مزه روځي دا زما دوست دی د دوو ښځو خاوند نه جی او دوانه ته مشر دی بل جی یو خو سم جی د توربان خور دی جی او بل داسې دا لکه چې نیامی جی دا دوړ جی وجل دی یعنی خون خرابه کول دی پان سیور کول دی کپټ دز وشتل دی اوکه سوزول دی یره چی زخم دا سوزول بخی زکه چې زما به بیخیت بار نشته
چرته د قبر نه را پسې را پانې سي ٹھیک دا په پټرولو سي زلدي کپ مبلېلو ز سړے لوار تیروم زخره مجي دوار سپوري دي کپ مبلېلو کوم اوسې زلې نو خبي تک چې هغه جهان لګي غوړې لاړي شي ٹھیک دا یو لک روپے باخلم زکا چې ز سړے لوار تیروم یو لک ٹھیک دا ٹھیک دا جی دی وژنا چې کله تا غم لري کې کنه جی بس مونږ بتا له یو لک روپے درو ٹھیک دا ٹھیک دا کا پیسې امرا نکړي نو زه ګوره سړے لوار تیروم ٹھیک دا کچری مونږه پیسې در نکې کنه جی نو جی دا زما ملګری شته کنه جی دې لوار تیر کوي خیر دې ٹھیک دا څنګه ٹھیک دا جی ٹھیک دا خو نه سړی شین کو دا چې چلې جی چې تاسو به جی مونږ سره لړشي جی چې مونږ تاسو ته خپل کور وخایو ٹھیک دا یا ٹھیک دا بس ٹھیک دا کوي الکه د دې ری خیال ساته زلک د دې سره زم ٹھیک دا راځي ਮੈਂ ਨਾ ਕੁਛ ਸ਼ੱਕ ਜਾ ਪੈਂਦਾ ਪਿਆ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਿਤੇ ਤੀਜਾ ਵਿਆਹ ਨਾ ਕਰ ਲਏ ਤਾਂ ਇਹ ਰੁਪਿਆ ਨਿਕਲ ਜੀ ਕੀ ਰੁਪਿਆ ਰੁਪਿਆ ਤੂੰ ਲਾਏ ਹੈ ਮੈਂ ਕੀ ਬੋਲਣ ਦਈ ਤੇ ਤੂੰ ਕੀ ਆਣੀ ਪਈ ਹੈ ਖੁਦੇ ਮੇਰੀ ਕਸਮ ਹੀ ਕਮਾਲ ਸਮਝ ਆ ਸੀ ਚੱਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਆਏ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਪੁੱਛ ਲਾਂਗੀ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਕੁਛ ਤਾਂ ਗਾਇਬ ਸੀ ਨਾ ਰੁਕ ਸੀ ਅੜ ਉੱਪਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਸੋ ਕਮਾ اگر سٹ نہ نکے منصور سرا گردم کنا چو سرا ونا گردم پیمان چ وجنی میں پلی نو ما شو کدا غے اگر دا برداشت کولی شی زتا سرا وعدہ وکم ہاں نو بیا نو بیا دا چ اگر دے دوانو خزو نہ زان خلاصی زان لجنے گوری بلکہ وے کتا سب دا نامو ہو رہا نہ راضی خودی ٹینکے سرو سی ٹینکے سرا ز خودی دیو کی چم دا جنی سرا وعدو شی سبال ورزی داغه د پلار خور ده هغه به ګوري کاغه اجازه ورکو نو له به واده وشي د پلار خور نه ولې دو خاندل همي خاندل پدې چې هغه د مشرانو متل دی وای چې مکه و پچا چریو بشي پتا شکه مګانا نصیب دا سه غوړ غون ته ډیر نه وي دره ته وای جنا چې ته به مسر کله واده کیو نو زه خو تاسو سره لواده کوم چې کله دا غو واده وشي ګینه خدای راستي چې لوړ می تیر کی ویوا ویوا سمې او تاسو ود دې خدای دنیا دوباسا ویوا نو ما ښه دې جوړ په پکسو دې وځي بدماش روپئے خوش چلا سری ہونے دے دیکھ وہ معاملے ہونے کی ہے نا اے اوئے دا گورا دا خیر اثر دا اس نے دی نظر نہ لگی نو دا وعدہ نہ پاس بس تاس نظر لگی او من سفیب دا تے تے دا سوک لبڑا دے
تاراته نه وی چې زمانم منصور دی اره یا شو یم بیخی می ماغو کار پرې خره په خوري د ورګ ستا په عشق ز داسه گرفتاره شوم چې خپل نامم را نه هیر شو خیر شه خیر دی نن زه ډیر زیات خوشاله دومره خوشاله مچ چې چې ولی خوشاله هغه سر کې دوه دوه خزې دواړه مړې شو چا په نړۍ کې پوینې شو ګپ لګې په خوري ما ته پته چې هغه ګپ لګې زما ترور بستالی دول راضی ٹھیک دا انشاءاللہ تعالی که خودی کری خیر نو سبا بزا بیا زبا اسلاف شم کنا چه سبا راتو لزا تیاری وکم کسنگا ہے بلکل اس ما تے اجازت تی بلکل تا سو پریشی اوکی رسی بلکل جو جا تو بابرا سر زی تخیری زبا سر ضرور زما کورا زی چاول ستا پورتا لڑکو زما کورتا ولزی او کنا زما کور دا زما دی ما پستان دی کنا خدا ویچی رازی چی کورتا لاشی رازی جی رازی اگو آواز نرازی زما خیلی جو دوارو نی چندخی جوی کری ای دست کار باو کو کنا چی دن نور شو کنا نو بس همی تیزی تیزی چگی بشورو کو چیزا کور مالی تاخل خبر شی کنا اوناشی اوناشی او بخپلی او گوری بخپلی او بینیم یا اللہ شکر دی خدا چی دی دوارو نی خود خلاص کم پروردگارا او چندخی دی تی جولی که پروردگار رازر آپسی دستر گو شور زازازاز تباشو دی دی خود دی دی باسا دا آقا بدماش استا نو دا خوی چیز سر دوار تی روم کنه زمانه ای یو لگ روپو نو بچ می کنه دی تو پی نو من سر بچ کنه کنه ټول کار خو مستانه وران دی وی رام خور تیرا کی خیال آیا تیرا دو ٹکے دا بدماش مینو مارے گا اللہ نہ کینو مارے گا اج تیرا بھی میں حال کراں گی تیرے بھی میں ٹوٹے کراں گی خبر اور عزت کرو کوتک کوتک نیچے کرو کوتک کے نیچے یعنی خودے بانے کی تھی کنا کدا بدماش مارا ستوری کی تھی دا بدماش پہ زمون سوکی دا بدماش تا زمون وجل نہ لے گیا زو خود دی اډو پیژن منا کسی پیژن تو څه ته وګوره اوه تم دی را لګلې دی کنه او هم درا ستولې او را اوه نه کتا سی ما په پری کا او نه دې له وای ملا می ما دا او سټ خو می بیخی اوړې دلې دې تا مولا تبا کد مولا جټ لور ډیر درن لا سي دې وای ما خو سره بر نه کول خوړ وای یار منین نو وال خبر سره خام خا خوړ وای وای اوس بسکو اوس بسکو اوس خو به ما خام خا نرګس سره واد کوم او مو فرضو وای ځان بوله ټیکم قاتلانی دی ستر کی ظالمانی دی ستر کی قاتلانی دی ستر کی ظالمانی دی نور بچا تن گورم رتن دیار مستر گو نور بچا تن گورم رتن دیار مستر گو ستر کی قاتلانی دی ستر کی ظالمانی دی نور بچا تن گورم رتن دیار مستر گو نور بچا تن گورم رتن دیار مستر گو Thank you.
قطرے قطرے بیا چڑو چڑو سترگو سترگی قاتلانی دی سترگی ظالمانی دی نور بچا تن گورو رکھم دیارو سترگو نور بچا تن گورو رکھم دیارو سترگو خبر ہی دی تھرو نہ دی لگے پٹی خبر ہی دی ادا سارا کوڑ واڑو ہاں تھرا جا
ام ز تا تاسو ام ز چې د کور نه وتم د جوجا مور بیمباجی ترور ماته دا ویلو چې وبد نه بخم چې تا دې جوجا تا جنه اون کتا تاسو زما مور ته کړی وی ما هغه وخت اخیټه خراب او ته بار وته وی خنو بیا نو بیا دا زما تا ته بخو پر زمینت بدر تا کوم خیر دی خیر دی زما تا ترور سره وادو کوم اے ته په خوده دوار کې چې دې د ته مور به خوشاله شي د ته مور یالکا ته خلې شه ته چپ شه کنه یاره ته سکه لګې خان او تاته منزور ده ٹھیک ده نو تاته منزور ده زه خو سنه شم ویلې ما ته خو تاسو دواړه یو شان ښکاری بس مبارک شه او ستا مبارک شه زه به ستا ترو ته په خپو پر یوزم مینت به ورته وکړم د ځان لپاره داسې چلې کنه چې ته ورځه اے ته نشته خبرې له غوږ کې ده داسې کار به توکي کنه چې ترو به دې خبر کړي ترو چې خبر شي او اده ته حل ووایي کنه نو ته به ما ته ووایې نو زه به درشم ټیک شه تاسو تا ته پته نه چې زه ګلشن سره مړه ما غدي خراب دي ګلشن چې زما زما نشوه نو ستا څنګه شوه والله کې رانه په سترګو وینه او نه د دې جنې نه د دې جنې خاطر جنې په دې دنیا کې بل شته دا مې درته پریخوا نو شکر لا نو باسي ما غدي خراب دي مړه زه سورتم هغه د نرګستي کور ته چې دا تر سره خبرو کې کنه زه بس تر سره خبره کوم زه ته نه بیا لاړم دوی شو کنه ګوګوي مکمل دا ولاړی ګوګوي لکه سا ځان کې راول د خدای نه وخت ته لاړم ګوګو باندې ما داسا کپلس دا مې ته ودی دی راکو راځي راځي السلام علیکم وعلیکم السلام کې نه دا کونه 24 غټې په دې کور کې اوري اوري کنه په پټوم چکر لګی او نو ما دا خبره کوله چې دا تر سره دی خبر وکړه هغه اوس ته پوښتنه کول غواړي هغه وایي چې ته ودا کړې خو نه دی ولی دا خبر ده سنه چې واده کړې ما نه چې نا واده کړې ما دا تاسو ته نه کوي کنه عجیب خبره کې کما واده کړې وې نو ما بس تاسو تر سره واده کړو بس ٹھیک ده ته ما تر واده ته غاړه کې خو یو نظر نه وینم په ایمان چې ډیر مې خوښ شو هغه وې زه دا واده نه وړاندې چاته ځان نه خېما اسی به دا خبره ده بس ٹھیک ده زه به دا کې دیدن لپاره انتظار کوم زه دا نه لرم خپله پامه دا خپله پامه مکمل مړ دی مړ دی مړ مکمل مړ دی سب په پلا دپی او دې ارول سم پیرې خدای دې حرکت سو وخت ډب ډب کوم نه دی مور روزي او خدای خبر چې تچر تور شي نه ولی زما مور خو ماما کرا ما بوتلی وکنه نو ته دا تاله نه ویني څه تاله په ستر ګوین دی ما دغه می کار بیخي پرې خدای خدا خبره پرې ده دا راځي چې مور دې خبر کړه مور می خبر کړه او ډیر زیات خوشاله شو وګوره بچو دا هر څو ګوره ما ستاده پاره ګل خا کړي زما ګلشن اوس هم خوخه ده هغه به سوي زم دا ما ته چې دا کوم زړه کې دړه واده شي وکنه دا ټول قصورم د دغه ګلشن دی که دې زما د پرې خپل تر سره جګړه کړې وکړه او دا هم داږي پسې تا په ټوله کې ناشته وي او ما سره راغلي وي هیڅ بل نه وي ویم زما خو نشو کنه خو په والله کنه نه دبل چم شي ګوره اوس چې سو کنه خو شو کنه زه اوس وګورم اوس وړاندې سوچ کو وړاندې سوچ کو وړاندې به کله وروم د دې توار پر اوس دې توار پر دغه خو یار یو خبره ده کنه نو تاسو خو پته ده کنه دا چې چنده کنه ځکه ډوله وروړم کنه زه خپل کور ته نشم وړلې کنه هلته خو به وته ته لاس واچي یو چې تو ته لاس واچو نو ټول ما ده خبرې او ټول دنیا به خبرې وې مې به په کور غوبل وي نو زه ما چې ستا ډوله وروړ کنه ستا ډوله سره زه خپل ډوله هم ستا کور ته وروړم څنګه دې خو خلا بس ما ته منجور ده افرین خو دې دې ستو کنه ما یاره اے او زه کور ته لګوم ما ټیک شو کنه نو ورته ورته راستي لیونې دې مونږ هم سره لیونې کوو یاره خو आजा मेरे सोने आजा शहजादे आजा कितने कारनामे कुछ देने हैं हमारा तोबा है कना
اے مولا جٹ کلو وحل نہیں کرتا ہے مڑو جیسے مڑ اسے تانا تپوس کرتا ہے کنا کہ زما دوی مخزا شاہین کدھر ہے چلی گئی ہے ہاں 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 تلل کی تھا یہ شکر ہے خدا تے خلاص کرتا ہے کنا تب پا خودے دبار کے پا خودے بنی دبار کے چی زما دنیا پزے ہو سی سما بطخ ہو سی بطخ او بیم دیر زیادہ میں بدے ہو سی بیم دمر میں بدے ہو سی چی بیان نہ کر سی تو خود دیر خوبصورت ہو سی بیم دیر میں گوڑے چی پانسی دیکھم آو ری کمیں آو آو تو خود ہماری رکھ خزا ہے جنتی ہے پیمان کی جنتی ہے اس لگ اگیا ہوندائی کا نا نکر روٹے کا خوراک کا لگ لگ کرتے ہیں کا نا نکر لگ کرتے ہیں دعا کرسی دعا کرسی تھا خ خزا ہے اور تو اے بتک سی تو چہ پخول کرتے ہیں یو گوٹ سکل کرتے ہیں نا جیسے گڑ وٹ شو چہ بڑے تکے کلو دے یو کلے چہ بڑے ہاں السلام علیکم خبر منصور سر سے دادا ایشوریا قبول ہے نا ایشوریا زما خیال جوجا دا جوڑا اصلی ایشوریا ہے نا زکو غیر تے نو واسطو ور تو ہے قبول ہے قبول ہے جی اگے لا کاستا سنن دے جی جوجا جوجا نسواری دا د پر سو روپے جی ملاوٹ کرے جی د چینے پچھے پکی گڑی کڑی یارا کر تا تا سکے یار پپنی کا کرے پیشے سے ضرورت ہے جس پاسپورٹ جوڑو منو بس بس یہ تو بڑے ہوتا خیر ما کرنا یار جو جان سواری استا نرگس قبول ہے قبول ہے جی عمر شاہ دعا قبول Thank you.
علیکم شویریا جی ویم جس سمر خوش قسمت ہے مجھتا سر بھی وادو زکر خودنا تمخ نہ خودلو کنا زما خیال لے دا شارو خان نہ تنگوی زکر دل ترالی شکل بچے ماں پر فلموں کی کتو اگر نن زمان ناوی دا ناوی دارا تو وہی جی چی وہ ماں گسی ہندو یوک مسلمان شوی مسلمان شوی دا دی دیر خکارو کو او کنا ماں لسی نچر تا ہندو یو چاول دی مسلمان کم خوکی ماں تا کتو نوران جلستا تاریخو نکنو سبابا کنینا کپورو کرشما کپورو پی اورنا در دی پی اورنا داغی نکمانی اس مانا دا خکولی مخو خیز زمان دنزل سرا زمان دنزل سرا تو او زو ستا سو خیالو چه زمان به شورای سرا وادوشی خود ارمان بده چر بولنشی دا ناما خو مازگا استعمال کم چه زمان دا سرا وادوشی بیو تو که بازا فردی زتا سونا تنگ شو متن گورا سمشا سمشا گوری زبتا پریدم اولی تو زنانیا دا جان پانے میں تے سمجھی ہوئی ہے کہ تیرے کولو بندے دا پتر پان جانا ہے پر تو منو بندے دا پتر لگ نہیں نہیں گے اج میں تینو اتنا مارن گی کہ لوکاں کولو مولا چاٹی پچھان پل جائے گی دوڑا خوش ہے
د دې دو جنگي دشمنانو په مخامخ زتا ته کتی شم وین فروډی کنه زکه خود سر داسې وشو په خیر علی ګوشه په خیر وسې تروی مله تم را کول شي زره داسې یوسو خبرې کول غواړم ما چا سره فراډ کړی دی ما خو تا سره وعده کولو خو دې ترون راته وی چې پلان راول زما پلانو چې ما پلان راوسته ما خو ستا د اصلولو لپاره دا کار کړی او دا الله رکی دا هم په دوکه کې را سره شوی دی ما خو تا سره واده کولو خو چې کوم کور کې ته اوسېدې هغه کور ما لیدلی نظر رښتې ده تا پسې درغم خو چې بیا پته ولګې تا دې کډه وړې وه دا نه ده دا څه شی دی دا دا څه ده چې دا په والو والې ته زمونږ سرمن ویشتې ده تا پکې راغلې وه نو دا نو زما واده دې سره وشو نو دې کو زما څه کچور دی اوس تویا دا فراک دی ما خو تا سره واده کولو که ستا یادې نو یو ورځې ته روانې وې ما دا سره په پنجابۍ کې خبرې کولې نو زه اوس فراډي به ځه ته وایې زه فراډي به ځه جاړه ما ته بالکل ټیک وی زیاته مام کړه دې که ته ځان پلا جوړ شې وی ته د ګلشن د پاره او درې د ګلشن خبیا ما نه یوه دې ستاجون تبا کو بلکې د خپل غرض د پاره د خپل خور دې ژوند تبا کولو واخله په دې کاغذ ته د سختي وکړه چلو اندر اندر جا کے اور گال ختم کریے خدای خبر چې دا څه چنده په دې کور باندې څه دا څه دې څه چنده ولې هړ انګوټه لا کور دا خدای نه پاتې توړې رور دې مخکې وی کاغذ لیدل دیتل کړه نو هغه باندې ګوتل ګول کړته او 50 لک روپیا هغه کې لیکل کړته کې زما خور پر خدای هوندې نو بیا ته 50 لک روپیا ورکول کړته او تاسو ما ولې لیونه کوي او زما بیا تاسو ته نو ګوتل ګوبه کار انګوټه لا نه کې نه ګوتل نو ګور ما ما معاف کی بس به نو کوم کنه توبه مو خره کنه بس اگر نو کوم د خد نو کوم بس ته دی صبر دا ته مې پېکا کنه ته ودا دام پرې کو دام پرې کا د دې سره غو ما راغښته زه خېلې ونه کما زه به لسه کولې شم چې سکرې هغه باندې وای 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 کنه کته تاس خد کو هغه کو د خد کو هاي دس نه کړي دس نه کړي دس نه کړي دس نه کړي یالا انا نو دي زرا کولو کا هي دي نو دغه خاطر کدا کولو کیږي د ښاټه کدا دی ونه ونه دغه سره کوته ښاټه ښاټه سبا کوم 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 اچھا ته راغو ها ته راغو شام تا لا ونه نو ورته میرے کاغذ ته بيځه تا اه اره دا چلو میرے کاغذ ته اٹھا لا کدا دې دته وای دا څنګه کوي با څه کې څوک کړه خو تاسو نه ونه ستنه دې کا په واسطه کې نه با څه کوي بتا وای کا دا غټه مې تیرې کله طلاق لې لایې طلاق اندر حواله شو ته ته آو گلشن مارا خوردا ونه دا په خپل کې فیصله کړی و چې تاسو په خپل ژوند حواله کو زه اړیا تیرې ګلشن تنو مبارک وای اسی تیرې کو نو ټول چلې یا دا ډول را نه زی خبر وري کړی خو اخلې کنا چا دا وزي ایک دمره به وسري کا
بار کی ما خوې جوړ لاړی رانا ولا خوې را لراکی زم د جن را باندې ډیر زیاته ګرانه تشتیا ولې ما ته